Muka survey kana lagayu de Kurum Tangi Dam. Dena takriban shall Union Council of the Fedora. Hotaz of Anan da na khalak nazdi jo kum mushkilat mushta durani taraf na shubi di akram durani aur molana sahab sir dumra pore ke kabul khela wazir to laadal vel de bhai dashri na mazan de ikhlas khadi nahi da dam jodai da ko shukr de kabul khel ma ta milaw se kabile se khalkasan peshawar ke aur ai to mujhe ټول ډرنګونه او د کوم د دفتر والا کیسې مې وخولې حیران شل کابل خیلو ته سپیره روغه باندې 4000 ایکڑ مکه سرکار ورکړي دا ډیم باندې بھائی او دې ته دا ویلې شوی چې تا خو بچ تاسو به کورونا بس دی او ته هر څه بس دی ته باقی دی بس خیر د خلک ستړي دي دې باندې ډیر تفصیلا خبرې کېدای شي موږ دا واړو چې موږ عوام دوره فیڈ نہ فیکٹریاں لگے دے سی نہ دوبرہ کارخانے لگے دے سی خو جو مجھ مکو باندے او بھئی زراعت با ترقی کئی خلقو تو با کاروباری انشاءاللہ با خدا نہ دا دوا دا کہ دوبرہ پہ میں مڑا واجہ دا سیکنڈ فیت میں شروع کری نہیں آئے باندے کا بڑھ سلم پر وابا میں باقی پاتش رہا اشام خان اشام ماتا چاچا ہوئی او دیتے تہیں بچے دا اکبر خان اور شام خان کے فرق نہیں چاہ دا ما اکبر خان زوی نه درې میاشتې څلور میاشتې کشر ده دا مې زوی ده که څوک یې مني یا نه دی مني خپل مرضي ده دا ما چارې شین ده دا شین ما سکسسفلې ګټله آی نه بعد دا موقع ده اوس دا به اوس کوي موږ به شاته یو خدای رسول ته وګورئ ما 50 کاله خدمت ته وګورئ ما وروڼو خدمت ته وګورئ دے زال دا سے نمبر باندے پاس کے دا بریک نہ لگے یو کراچی تو منڈا کی دیکھنا کافی دا کوئی مقابلہ تیرے پھر شام نہ دا تیرے پھر شام نہ دا اشفاق ہم دا عظم مدد رخیل و خان ہم دا عظم ابا شہید سلام دا ټول و پاس کو کنه ټول و پاس کو کنه زندہ باد پاکستان زندہ باد فجدا باد مې وړه را لګو ډاکټر شاه بن ابو الاخر زندہ باد आवाज